باید لنډی کوتل خلق دا جاگیردارانه نظام ختم کا دا سرمایه دارانه نظام ختم کا او داسې کسانو لا ووټ ورکا چې هغه اسلامی فلاحی ریاست په صحیح مانو کې غواړي او سیاست سره سره سنت نبی صلی الله علیه وسلم باندې هم عمل وکړي ماو کا دولارا مولانا بہنوں کا سہارا مولانا ہر بچہ پکارے ہر آنکھ کا تارا مولانا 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 ہاتھ میں دے کر ہاتھ چلو مولانا کے ساتھ چلو ہاتھ میں دے کر ہاتھ چلو مولانا کے ساتھ چلو جان ہتیلی پر لے نکلے ڈرنا ہے نہ دبنا ہے بات ہمیشہ حق کی کہنا جھکنا ہے نہ بکنا ہے جان ہتیلی پر لے نکلے ڈرنا ہے نہ دبنا ہے بات ہمیشہ حق کی کہنا جھکنا ہے نہ بکنا ہے آؤ نکلو شیر جوانوں دھرنا ہے بھائی دھرنا ہے ماتحکاری تحریک درویشان پاکستان صداقت دیانت اخلاص توازو امانت شجاعت اور سخاوت دین علاوہ لگ مامخ کی مویل چھے درویشان ملنگان وی فقیران وی صالحان وی عالمان وی نیکان وی لگ لنڈی کوتل خلکو تا ہوا یا تحریک درویشان پاکستان ٹکٹ رتا میلاو انتخابی نخل ارے انار رومان منگور توایو درویشان پا حوالے لگو آیا تحریک درویشان او بیازمونگ حضرت سیب چکم تربیتا کسان دی او کم یا موریدان دی اچھ پا کم زی کی دی پا کم شعبہ کی دی کاغ اسپتال کی کا یونیورسٹیانو کی اغو ہر زی کی خپل یو مثال قائم کرا دی مونگا پا دی سلسلہ کی پا معاملاتو ماندے دیر زیاد زور دی چستاسو معاملات پا ٹک کوئے دی سلسلہ کی دا سی او تربیت کی گی چستاسو پہلا کور بیا کلائے بیا چکم علاقہ دا چ التا ستاسو نہ خلکو تا فائدہ ورسے نو دا تحریک درویشان زمونگا حضرت صاحب ڈاکٹر فدا محمد صاحب تقریباً عمر خیر ڈیر زیادہ تے 73-74 سال دے او خو اغنہ 22 گریڈ کی ریٹائر شوان دے اغی چ ما خو خو اسودہ ژوند دے مریدان مم ڈیر دی او خدمت مم ڈیر کیگی خدا تحریک درویشان یا مجبوری شو اوس او یا فریضه شو چې زمونږ میدان ته وته لپاره نن سبا ستاسو ته خپته چې په سیاست کې هر ځینه چې دای کنه په پیسو باندې او مختلف قسمه طریقو باندې خلق لاړ شي دا سیاست دانان او بیا چې دای زیات تر په کې فاسقان فاجران دي نو هغه فیل شو ټول فیل شو نو بیا دی وخت کې زمونږ حضرت صاحب دا فیصله وکړه چې اوس مونږ غاړي بندگی زمونږ چې څومره زور یا زمونږ څومره حیثیت ته هغه مطابق زمونږ سیاست کې حصہ اخلو که الله پاک قبول کړو مخکې به لاړ شو کنی آخرت ته پاره آخرت سرمایه او دا جواب به ځان سره زمونږ چې ځای کنه قبر لویسو ډیر ښایسته سوچتای ډیر ښکلی دا راته ووایه چې په لنډی کوتل سب ډیویژن کې لکه تاسو ذکر هم وکړ چې سیاست فیل شو خلک خپه دي خلکو مودې تیرې کړې خو اوس هم ګورو چې خزی اوبو پسې منډې وي هسپتال کې سہولت نشته سکول خراب دی ستاسو په دې روډ باندې زه اوس رالم بالکل خوړ دی چې سیلاب راشي د تګ غم په نشته قابل هم نه دی درویشانو له چې اختیار راشي ملنګانو فقیرانو صالحانو له چې راشي ولس په څه تبدیلي ویني بنیادی مسائل زمونږ ټولو نه بنیادی یا غټه مسله ده د شعور مسله ده د تعلیم مسله ده چې زمونږ تعلیم کے محنت کوشش وکړو دا پاسماندہ خل روز ما یو محنت شروع کړم دی الحمدللہ سکولونو کې څه کسانو سره ما رابطه کړې دي چې زما له داسې کسان راکړې زه لږ ګورو کې هغه نه ما سٹارټ اخیسته دی چې زه دا کسان لگا دلته تربیت دلته تعلیم کې لگا ذہین خل ډیر زیات شته دی خو وسایل او کمی په وجه باندې او دا کوم زموږ مشران دي دغه تعلیم له ترجیح نه ورکړې بس صرف دا ټویل او وړوکی غوندې او دا ټینکی مینکی زموږ دي کې دا خلک اخ کړي دي ګډوډ کړي دي او تعلیم او صحت زموږ ډیر غټ مسائل دي په دې باندې کار نه کوي نو دې باندې به مونږ کار کړو زموږ دا خلکو باسو تعلیم ته چې دا لاړ شي مخکې یونیورسٹیانو لا او دا چې دی کنه مونږ ورسو دا څه ډاکټران شي څه انجینران شي او زمونږ دا خلک چې دی کنه
مشران چې کوم دي دا زمونږه دا عوام چې دی کنه دا پسماندہ ساتي دغه نه خیر خیرګړی جوړی دا چر وخت دی ته محتاج ای لزر 15000 روپے دا ول ورکی وټ پی وخلی زمیر وخلی زمیر پی وادی او دا محتاج ساتي او دی لچ دی کنه دا پسماندہ ساتي دغه لچ دی ترکین ورکی مونږ دا کوشش دی مونږ بدلته اصلاحی کارم کړو مونږ بدلته چې دی کنه تعلیم باندې کار کړو مونږ چې دی کنه دلته په صحت باندې به کار کړو او دین علاوه چې زمونږ ته موقع میلاو شي نو چې څومره فنڈ دی دا چې چا حقی ان شاء الله حقدار ته پورا پورا مو فنڈ بهترین که حقدار ته کله هم حق ورسېده دوستانو یقین وکړئ چې په معاشره کې به مساوات وي خوشحالي به وي خاص نه اولاد هم راته وایا چې کمپین خو دا شروع دی 13 ورځ تاسو شلمان لم تلي وای شلمان نه علاوه لنډی کوتل کې کم کم ځي ته ورسېدی څه حکمت عملی سره کار کوئ زمونږ الحمدلله زمونږ خاندان پہچان هم شته دی په دې باندې هم زمونږ خلک پیژني او زمونږ چې دی بیا هلته چې کوم یاران دوستانو هغه سره ملاقاتونه وشو بیا پړانګ دره کې زمونږ پیژنګلا کسانو او الحمدلله دا مونږ چې کوم خبره ده دا مونږ خلکو ته وکړه خلکو ذهن واخیسته او مونږ ته دا خبره وکړه چې دا قسمه خلک زمونږ خو ځکه ګډوډ ګډوډ استعمالیږي چې ټول ګډوډي روغ پکې یې نه نو ان شاء الله تاسو چې کومه خبره مونږ سره وکړه نو زمونږ غوټ په بل پلو نه ځي نو دا مونږ کم شینمان کې وکړه او پلانګ دارا کې زمونږ دا خبره وکړه بیا لوی شینمان لرالو او نور مختلف ځایونو له چې کوم ځای له مونږ تلیو دا خبرې هم کړې دي او خلک ډېر متاثره دي او زما خدمات هم شته دی خو هغه زما څنګه چې زما کمپین دی هغه زما خدمات هم پټ لګا طریقه باندې دي سوشل میډیا باندې به زیات نه ان شاء الله اوس پر راځي نو مونږ الحمدلله ډېر کار کړی ډېر کار کړی ښه یو بل تپوس کومه ضروري اکثر دا سیکولر ځنې جماعتونه عوامو ته وایي چې یاره دی مولایانو ځان لرې ساتئ دی ملنګانو درویشانو ځان لرې ساتئ او هغه ځوان کول داسې یو قسمه تبلیغ ورته کوي چې هغه سیکولر شي هغه لنډی کوتل الحمدلله وړاندې نه مونږ یو نسبت لرو مونږ خلک چې دي ډېر دیندار او مذهب سره نږدې دي خپل ولس ته په دې حوالات څه پیغام ورکوي مان خو الحمدلله مونږ ډېر کار کړو مونږ دا کوشش دی چې کوم دا زمونږ اول زمونږ پارټۍ مشن هم دا دی چې زمونږ دا ځوان نسل دا زمونږ د سیکولریزم او دینه مونږ بچ کړو او علما چې هر قسم هم شي دا چې دی انبیا وارثان دي ان شاء الله دا به چې دی کنه دین ته نقصان نه ورکوي دین خدمت پکا زمونږ دا خلک پر راولو او زمونږ هغه علما دلته راولو دلته زما الحمدلله چې کله دلته دا حکومت چې کله راغی مرکز کې او دا آسیا ملونه والا کیس چې وشو نو هغه نه پس ما په دې لوړګي کې مختلف حجرو کې مختلف مساجدو کې زما علما راوسته او ختم نبوت باندې زمونږ په دلته لوړګي کې ډیر زیات کار وکړ ماشاءالله او اپ خوګه خیلو کې موکو شیخ مل خیلو کې موکو پیرو خیلو کې موکو خیبر کې موکو زمونږ ډیر زیات وګرځیدو او زمونږ داسې قسمه الحمدلله تحریک کې ټول نړم بای دا چې زمونږ دا ځوان نسل بچ کړو دا زمونږ سرمایه ده او دا زمونږ دین طرف ته راولو چې کله دا دیندار شي دغه اصلاح وشي نو اصلاح د خلکو سره به چې دی کنه دا معاشره به بیا بالکل ټیک شي نو زمونږ دا کوشش دی چې دې ځوانانو زمونږ یو طریقه باندې اصلاح وکړو او دې لپاره کار دی چې دا داسې قسمه خلکو سره نه کینی چې هغه د اسلام مخالف نظریه ساتي بلکې علما سره دا کینی ان شاء الله دی بم بچي او دین خدمت په ملا پاک کې وخت لنډی کوتل خلکو تازه دا میسج ورکوما چې خپل نسلونه متبا کوي دا قوم متبا کوي دا تبا متبا تبا کوي الحمدلله دلته دیندار خلکم ډیر زیات دي او تاسو کوشش وکړئ تاسو معلومات وکړئ صحیح انتخاب وکړئ او ګوره دا تاسو دنیا او آخرت خبره ده ضروری خبره زمونږ مسلمان د پاره آخرت ته او دا که تاسو چرته غلط سړی پسې چرته فاسق فاجر پسې یا حرام خور پسې یا تاسو پیژنې چې مطلب داسې حرام خواره داسې فاسقان فاجران شرابیان
دا زمونږ معاشره کې لا زمونږ په سیاست کې او بل دا چې بدمعاشان دي روپو ماندې او زمیر فروش دي دا لګیا دي او دا چې دی کنه خلکو زمیرونه اخلي دي نه ځانونه وساتئ صحیح انتخاب وکړئ یو عالم نه چا پوښتنه وکړه چې ووټ استعمال څنګه وکړه ما ووټ څه هغه دی ورته ووی چې ووټ استعمال داسې وکړه لکه څنګه چې سړی خور لور ورکی او بیا چې دی کنه هغه پوښتنه که خاوند پوښتنه کا چې شرابي کبابي نی جوارګر نی بدماش نی چې کور یې وران نی په خپه نی نو داسې دا اوټ هم داسې شاید چې دا او دا یو امانت دی دا امانت صحیح ورسوئ دا ستاسو بچو حق دی بچو حق په ستاسو نه والکیږي که صحیح انتخاب هم وکړ نو ډیر کوشش وکړئ او تحقیق وکړئ معلومات وکړئ او بغیر معلوماتو او بله خبره دا ده چې کوم سړی پسې ستاسو ټاپه واله نو هغه چې دی کنه په دې منصب باندې راشي او که هغه کوم که ښه کارونه یې کړه ستاسو عملنامه کې به هم دا لیکل کېږي او که هغه آرام خواري کړه او غلط کارونه یې کړه نو ستاسو عملنامه کې به مفتو دا ګناه لیکل کېږي نو خپل ضمیرونه مه خرڅوئ ضمیرونه رایخ کړئ تکړه شئ محنت وکړئ معلومات وکړئ او صحیح انتخاب وکړئ ډیره مننه خوشحاله اوسئ په ښکلی پیغام چې کوم کس له تاسو ووټ ورکوئ هغه باندې تاسو شهادت کوئ هغه که صحیح انتخاب هم وکړ نو هغه چې کومره هم صحیح کارونه کوي تاسو ته به اجر میلاوږي خو که هغه څومره هم غلط کارونه کول او چا سره نسبت و قیامت په ورځ باندې به ستاسو ته هم هغې ګناه میلاوږي د ثناء الله شینواري په دې پیغام باندې چې ووټ یو امانت دی صالحانو له باید چې ورشي عالمانو له ورشي درویشانو له ورشي فقیرانو له ورشي هغه کسانو له ورشي چې کرداري وي هغه کسانو له ورشي چې اسلامي فلاحي ریاست غواړي هغه کسانو له ورشي چې سیکولرزم نه غواړي هغه کسانو له ورشي چې دلته په سیمه کې یو نسبت لري د پاکې هستۍ سره او په تیره تیره باندې داسې هلې ځلې کوي چې اجتماعي ټولنه د ترقۍ په لور روان شي راځئ چې دا ځلې داسې کس انتخاب وکړو چې هغه کې څه داسې خامۍ نه وي چې په غټه توګه باندې بیا ټول اولس ته یا نقصان رسي راځئ چې داسې کس انتخاب وکړو چې هغه دامن سپاوي راځئ چې داسې کس انتخاب وکړو چې صحیح معنو کې هغه مونږه په دنیا کې هم د ترقۍ سبب جوړ شي او آخرت کې هم الله له نه پوښتنه کړه نو دا شهادت کې ورته هسکې سترګې ودرېږو چې صحیح کس انتخاب ما کړو هم دې سره اجازت غواړو ان شاء الله بل نوی پروګرام کې بیا حاضرېږو چې هر شرطه خاده باد او بریالي اوسئ الله پامان.